غزل نه مخکې څو شعرونه ویلي چې اظهار د مینې مکړه اوس وفا نشي اشنا، اظهار د مینې مکړه اوس وفا نشي اشنا، او سودا مې د ژوند شوې د سودا نشي اشنا، مننه او د سنگ یاران مې پرېږده چې مې کټ ته اوږې ورکي، د سنگ یاران مې پرېږده چې مې کټ ته اوږې ورکي، او زما په غم ککړ دي ورختا نشي اشنا، مننه او چې د سنگ یاران مې پرېږده چې مې کټ ته اوږې ورکي، او زما په غم ککړ دي ورختا نشي اشنا، مننه. بل شعر دی چې په ژوند د جانان نه کړمه په مرګ د جانان نه یم، په ژوند دې جانان نه کړمه په مرګ دې جانان نه یم، او ژړا د فریب مکړه په ژړا نشي اشنا، مننه. او بل شعر دې کوي چې دستا د عشق بیزار یم اوس عمل د لارې مل دی، دستا د عشق بیزار یم اوس عمل د لارې ملک دی، او د مرګ نه پس د قبر په ښکلا نشي اشنا، مننه. چې دستا د عشق بیزار یم اوس عمل د لارې مل دی، د مرګ نه پس د قبر په ښکلا نشي اشنا، مننه. بل شعر دی چې را لېږه ما د اوښکو ننواتې کار پرې نشي، را لېږه ما د اوښکو ننواتې کار پرې نشي، او کفن کې مې مخ پټ شو اوس رضا نشي اشنا، مننه. او